د هغه ورځې په ارمانې ما چې د پښتون قام په نوي نسل کې په بچي کې دا بیداری راشي چې مونږ خالص د تصویر د پاره سټیج ته نه راځو بلکې مونږ سره دا احساس چې دا خبره څوک کوي دا خبره د چا کوي دا خبره څه کوي چې په دې احساس مونږ لري پنډال ته راځو زه د هغه ورځې په ارمانې ما زه د دغه ورځې هم په ارمانې ما چې زما د باچا لالا د حکیم زی صاحب په دغه یوه جمله باندې هم زما ځوانان پوه شي چې دیو خپلو کې ورولی چې مونږ ته پام نشي زه د هغه ورځې په ارمانې ما چې د سراج لالا په دې یوه قطه باندې څوک پوه شي چې ستاسو کور کې امن دی مزې کوئ دلته مو د اوسپنو باران وکړو رښتیا خبره دا ده چې دا زمونږ او ستاسو فرض دی فرض مفتی صاحب هم ناست دی زمونږ یو بل یوسفزی صاحب هم ناست دی د ګوالیرۍ مونږ یو ډېره ښه مشاعره کړې وه فرض عبادت د ټولو نه لوی عبادت دی دا خاوره زمونږ مور ده په دې خاوره باندې ننګ کول غیرت کول په دې باندې ودرېده دا زمونږ او ستاسو فرض دی ځکه چې څوک د مور تپوس نه کوي د مور د خبرې تپوس نه کوي د وسایلو تپوس نه کوي او د هغې د علم ادب او تاریخ تپوس نه کوي نو زه دا د دنیا د ټولو نه لوی بې وفا انسان ګڼم که دی دا دعوه کوي چې زه د امریکې سره وفادار یم د اسلام آباد سره یا د لاهور سره او د بیدرې سره نه وفادار نو دا د دنیا د ټولو نه لوی بې وفا انسان دی د نن نه دا ایمان به تېرول وي چې دا ادبي او ثقافتي غونډې صرف شعر اورېدنې دي د موجب زلمی او د تابان تپاو شعر نه دی بلکې د دې په شا باندې علم دی د دې خاورې تقدس دی هغه صابر صاحب وایي چې وخته دلته چې قدم دی نو په خیال دا د دې خاورې کاڼي بوټي شهیدان دي دا سوچ را پیدا کول دي زه ولې شهید کیږم دا سوچ را پیدا کول دي چې ولې څه د جلسې څه د جلوس تر غذا شهیدان مونږ بې هنره پښتنو سره بلها شهیدان او په میدان ما جنګوي ما له شاباسۍ راکوي خو د میدان په ویش کې نه مني زما شهیدان په دې باندې د دې مشاعرو بنیادي مقصد او مرام زه دا ګڼم چې سوال راپورته شي مکالمه را جوړه شي او یوه بله خبره واورئ د دنیا د ټولو نه لوی عمل څه دی چې خلک ویروه د خلکو نه د خبرې کولو توان واخله د خلکو نه ژبه واخله او خلکو ته وایه چې په خپل ورشو کې د خپل چنار خبره مه کوه په خپل ټاټوبي کې د خپل نختر خبره مه کوه د خپل سیند په غاړه مه کینه دلته بدامني ده دا یره به څه وکړي دا به زمونږ او ستاسو نه زمونږ دغه جنت سوات واخلي زمونږ وطن به زمونږ نه واخلي زه چې هر ماښام کله کلي کېیم نو زمونږ یو حجره ده زما یو تره زویره دا خبره ډېر په غور واورئ باچا لالا تاسو او سراج صاحب دا خبره به مې آخري خبره به شعرونو لازمه نو زه د هغه حجرې په یو ګټ باندې کینم زما کور د کلي نه داسې اوچت دی یو دوه درې تودې تودې ټپې وکړم د ماښام کې د آواز هم ډېر تیز ځینو هغه دې کلي ته دا ټپره ورسي نو د آخره کې چې په سوات کې دا بیا ډی ګړی شو نو ماته زما خپل تره فون وکړو چې داسې کار دی چې هغه د امن کمیټې هم مشر دی وی چې دلته لږ اړی ګړی دی او خیر دی ما سره زما یو تره زوی هم ناست مونږ به سیتار وهو وی که نن سیتارو نه وایي او ټپو نه کوي نو خیر دی تاسو یقین وکړئ چې زما په سترګو کې ډکې ډکې اوښکې رالې او ماته د خټک صاحب هغه شعر رایاد شو چې ما د ژوند د پاڼې پاڼې ټکې ټول کړو دا پې څومره په اسانه کر خراب کا مونږه ګوالیرۍ ته راځو بیدرې ته راځو تورغر ته باجوړ ته دیر ته د شعر خبره کوو د مشاعرې د ادب د ټپې او دا خلک راشي یو ډزو کې یو ټوسو کې نو بیا ماته زما والد صاحب او زما تره وایي چې په خپله حجره کې ټپه مه کوه دا څومره دا خبره ده دا خبرې د لاس پړقولو نه زیات د سوچ دي د سوچ زمونږ اعصاب کمزوري کړی شوي دي مونږ یرولی شوي وو چې په خپل وطن کې به خپله خبره نه کوي نو دا یوه خبره واورئ که د اسلام په تله باندې تړئ نو دا بېمانی ده که د پښتو په تله باندې تلئ نو دا بې پښتو کار دی که د انسانیت په تله باندې تلئ نو دغه سړی غیر انساني دی چې په خپل وطن په خپله خاوره په خپل تاریخ په خپلو اتلانو په خپل شعر باندې ننګ ونه کړي دا د دنیا د ټولو نه بېننګه انسان دی کې دا هغه خبرې وې چې په دې باندې نن نه سوچ وکړئ په ځان کې یره ختمه کړئ مونږه نه غدارو نه مونږه غیر انساني کار کوو
خو منگا دا هر حقا فکر پا زد بانده دا ایمان زورورا نخ دادا چه اول بای پا لاس منا کو بیا بای پا خلا منا کو او بیا با ورطا پا زرک بد ویو سوک چی رازی او زمنگ جنت وطن یزیدانو تسپاری ز پا دیوانده خفشما چه ولی زا پا خبل سواد که دا نیمش پی نشم گرزیده ولی زما دا کور پا مخا که زمان اتزه تا پوستو نکیگی چه تسو که زبا دا تا پوستو ما چه تسو که چارا وسته و سنگ راغلی دا غد سوال میده دا التجا میده دا ند یری خبر دا ند دا غداره خبر دا ند دا بیمانه خبر دا بلکه دا دا اقل و دا شعور تقاضه دا چه پا خپل وطن بانده بزان بایسه کو دا دی وطن تا پوست بکو گنی خدای مکا که پا وطن بانده منانگو نکو نو تاسو لیدلی وی پا دوزر آتم و نهم که چه زمانگا دا سواد دا شانگلی پیغلی منده آقا پا قطارونو که ولاده وی منگا غلو اولو تا ولادو نو لحاظا دا پیره بخپ نره بانده خپل دا وطن دا قام خبره کو او ما تاسو تا بیومو وی دا دا قرآن نصابت دا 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 پختو نصابت دا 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 انسانیت نصابت دا او ترده چه دا دا ساینس نوم و ثابت دا چه دا وطن سر مینه چه دا نو دا این یو فطری عمل ده داستا پا روح که گرده دا داستان سوکنشی آغسته یو خبره داوه موسیقی